دا کار وکړه وای جو بشیم څه اوس دنه پرتګو باسمو په دې سرک دی راکاږم په خدای باور وکړه چې د شپې بجلی والا راوستل چې ټرانسفارمر کوم ځای کې ولګو د شپې زه به تاله وډ درکم زه تا نه ښه ظالم سم شی سم که سبا الیکشن شو بیا به م وګورم ما چې کوم ممبر په حق کې تقریر کړی دی داسې به مې د لاسه ودرولو ما چې کوم ممبر له تقریر کړی هغه اړو خدای پاس کړی نه دی دا شکر دی کینې هغه خبیث سره به مې څه کول چې داسې به مې ودرولو چې ودرېږه په دې یونیورسټۍ کې مې دوه ودرولي تیرې کړي کلمې مال تیرې کړي کلمې تیرې کړي مالو وایه چې په مونږ د ښځې په درې کاڼي طلاقي چې مونږ به تختو نه ویل په مونږ د ښځې په درې کاڼي تختو به نه ټیک شو د خدای شان ته ګوره مال بیا کلمې تیرې کوي چې دا به نه وایم چې زه به دا وکړم بېنظیر یو پوسټر چاپ کړی و چې همارا عزم غربت کا خاتمه ہے ہمارا عزم کیا ہے غربت کا خاتمہ آج سارا پاکستان غریب غربت کی وجہ سے مر رہا ہے یا نہیں ان کا بیڑا تباہ ہو رہا ہے یا نہیں رستے پہ جاتا جاتا بم کا دھماکہ ہوتا ہے الت سخنے والے ہو گئی الت بم کے والو جی لٹوئیے افلان جی مونگ غرق نے کی کوئی وہ سب پتہ لگی او دلی کا راج امو یا کوئی رونے والا نہیں مونږ خو د دلی راجګان یو په مونږ خو څوک جڑا والا هم نشتا په لاور کې چې کومه دھماکه وشوه هغې ته خبرې حکومت څه اعلان وکړو 30,000 روپۍ مړی ورکوي او 10,000 روپۍ زخمی ورکوي حکومت ورته دا اعلان وکړو 30,000 روپۍ چې کوم مړی دی هغه له 30,000 لعنت په هغه چا زما زوی او زما رور او زما ښځه او زما بچی به په بم کې والوځي زه به 30,000 روپۍ لم زما په اوومې پیړۍ دی نالتي خدای دې زما کور روان کی چې زه به 30,000 روپۍ باندې خپل مړی خرڅوم دا هغه شرمېدلې قوم دی دا هغه ذلیل قوم دی حکومت 30,000 روپۍ ورکړي چې خیر دی کبم کې والد خیر خیر دی جی شهید شو شهید نه لم خولې نه څه وباسم شهید شو دا خبرې زمونږ چې دي دا افسانې دي لکه د افسانو کتاب سړی د شپې خوب نه ورځي او د افسانو کتاب ګوري او زړه پې خوشحاله وي دا افسانې دي تاسو یې راځئ او مونږ یې وایو تاسو یې اورئ لکه پخوا به ښځو په کورونو کې جنګنامې ویلې نو ښځې به ورته راټولې شوې او جنګنامه به یې ویله نو یو ښځې به جنګنامه ویله او نورو ښځو به ورته او د شیو ماتم خانې ته ورشه سکینه پیاسې مرګی دوی ورته ټول ناچي تاسو پوه شئ ګډې ګی ما خبرې ته غوږ کېدئ ګډې ګی ما زه تا ته وایم چې امام حسین داسې و ته زنده باد په ایمان وایا پختو کې در سره خبرې کوم مولانا صاحب جب اردو وا کې دې شي تاسو په پوه شوي نه پختو کې وایو چې خېټه د یو پړسېدلي او تیزونه بله چې د ده خېټه کینی خېټه ستا پړسېدلي او تیزونه زه اچوم نو ستا خېټه کینی چې څو پورې تا په خپله ټیز نه اچولې دیخوا وګوره زه تاسو پیژنم دا دا پولیس والا دي دا کله کله ماته وایي دي لږ خطره ده او پلانې دی مال ما دا قوم پیژندلی دی دا انګریز جوړ کړی قانون په پاکستان کې دی هندوستان تا سره آزاد شوی دی خپل قانون دی چین تا نه وروسته آزاد شوی دی خپل قانون دی اغه میزایل اوس جوړ کړی دی چې 15,000 میل کې به ډس کوي امریکا یې په یاره کړې ده مونږ یو اور دغه جوړ کړی دی
دا غوري مزه لغه سي شه ده لګه ده پټاخو دزي ني دا ما شومان دا باز پخبار غوري مزه غوري مزه غوري مزه دا د سه چلو یو دم رسوټه غل چا کړی یو سړی ویل چو هو د خو بډیر تیزونم پی چولی نو دې پکې نستو تر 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 دا سکه لکا ویل دا سوټه مې وکړه ویل خوار چې غل بل چا کړی او تیزونه پی پاچه غوړی نیګه غوړی نیګه غوړی مزایل تا وګوره د دې شکلونه تا وګوره اټم بم تا وګوره د دې شکل تا وګوره اټو جم بم تا وګوره د دې شکل تا وګوره نن ته سړک جوړولو چل نه درځي کوارټ روډ هاي وې جوړيږي دمر دمر چینیانی ورته راوستي دي کنه او دوی ته چوي دا څوک دی سپرنټنډن انجینیر دندنډن انجینیر بربرګر انجینیر دې انجینیرانو تر اوسه سړک جوړول نه دي زده کړي دلته یو بل محکمه ده پی ڈی اے ورته وایي چې د ټاپ ګڼ کپان په دې کې را جمع کړي د ټاپ غلو ګڼ کپان که دیوال له چونه ورکې ربش قانون دې لاس کې واغستو چونه کې نقشه دې جوړه کړې ده ورسره مجسټریټي صاحب او ورسره پولیسي مړه خدای ته ګوره چونه قانون دې لاس کې واغستو قانون دې خزه خو چې بیا خیال کوه دا محکمه یو محکمه ما ته وخایا یو محکمه چې هغه په دې ملک کې د قوم او د ملک خیر خواوي شته شته لکه یو محکمه ما ته کله کله سوکوي چې ته د پولیس بد نه وې د پولیس نو ما پولیس کې نه زما ترشتا نه مې ماما شتا نه مې زوی شتا نه مې پلار شتا خو بد زکا وې ما چې زه د لکو روپو غلطه څه نه شم ویلی نو د پنځو روپو غلطه ولې بد وویم داسې ده که نه ده هغه ورځ مې یو مې مجلس کې وی مالدا بارډر او ملیشا دام راولی پیښور ته چې د شپې په دې کوڅو کې گشت کوي که نه اوس څه کوي چې ناستي سرحدات کا پی ساتی نو تاسو کم سرحد کی تورا وکړه کشمیر کا معاملہ بھی زیر باس آئے گا میں جب امریکہ جاؤں گا نا تو کشمیر کا معاملہ بھی بیاد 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 شرمنو شرمنو کشمیر کا معاملہ بھی زیر باس آئے گا پنزوس کا لوشو کشمیر کا معاملہ زیر باس آئے گا دو برا ہندی کشمیر اموان اغسطو بنگال در نکت شتا ستورا اکرا ستورا مکر نی پاکستان در نکت شو کشمیر پا پنزوس کالا کی تا پی سوونا خلق مرکر تا ستورا اکرا پا کشمیر نارو تکبیر یادی چه غفر نو مولا پختون مولا غرق شو نر مولا بیڑا غرق شو دا پختون مولا بیڑا غرق شو د بجلی گر مولا بیڑا گھر کا شا چترو سپورے تو خدای قسم کا اس تورا اکڑا اس تورا ورشی پا کشمیر تاسو بنا ویلی چی سل پاپڑ دا یو لور ویلی بم کنا نینا غا پاپڑو در نا کشمیر قبضہ کڑے دیتا خوی تیوالا ہندوستان تا سرا آزاد دے نن خود کفیل دے نور ملکونه د دنیا وګوره ته به ټول عمر خراړ امریکې خدای دې وبخا پخوا به مې خراړ لندنه برطانیې ملکه الزبت خدای پاک دې ډېره ډېره خوشحاله کا ټول عمر م خیرونه غوښتي دي ته مې بله ورځ وې په آرام کښېنه ولې ولې مالګیدړ ته چا ویلې چې دا چغې ولې وهي اغه ورته خلک یا روما ول دا تیزینه ولیا چه ول زوم یا ریګما
پارام کینا کل یو تیلیفون کوا دا با جی چی چل کی گی ما دا با چی چل کی گی وزبا پا منز که ناس دیمو والبا بی دیگر بولا جبا که مرشی خدای دا طول پی خور مرک کنو دا داسه ماوی چه دا مسلمان نظما دا توقع نشتا چه آغا دا امریکی نون بی او دا سوالی خاص کر دا غوڑ غوڑ چی دی دا ریگمال کڑی چی دی دا دا امریکی نون بی او دا سنشی آغسته ہاں پا خدای می دا یقین دے چه بوش با خدای کباب کئی او خدا با مسلمانی گی او زبا مشرف تا نگاہ تارم چراشا ایو خوزان سر گردے یو ور سر بلم بونڈائی دا چه دا دغیم در تا نگاہ تارم زکا چه خلق یو خزو نا پا منڈا دی یوی نا پا منڈا دی وی لکا کنا تم تا پا منڈا ننو گو رئی ننو گو رئی ستا دا پی خور شادی حالونا دا لوی لوی پختانو نینگا پختانا نینگا پختانا نینگا پختانا اغا پکی پر شادی حالونو کیوی کا نہیں سارو سارا پیو میں در اٹھائی فری کا نفری چه زمان خضا زدان تا پختونو ایم او زمان خضا پر بی سڑی سارا پر نیز روٹائی اخری زمان پر دغا خضا دا ٹول پاکستان خروا چون با نندا سے دوس ملک شو کم جمع کے چه در سر آغا سڑے ولاری چه خضے پر شفی مارکیٹ او پر کوچی بازار کے شاپنگو نا کئی پر دو سڑو سرا وائی پر ایمان دے بازار کے ایک ہے پارے آئے دفع کر ایک ہے پارے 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 دیما دیگر تین کے تاسو گوری ایو دکاندار وقت اچھے چرتے ویلی چیچے جا پھوسی اگے لنگ ولی ہے پھوسی تیری ماں سی میں تا جا 14 سال دیا میں پھوسی ہو گئی ہیں تا پسکائی دی کنی بولا او رد دا خدای دا عظیم غاد پاکستان حکومتا کدی پزرک دا نئی چی دا پاکستان خزی با پکورنو کی بندوم اللہ دے دا زیاولک جن دے پاسمان کی ٹکڑے کا دا پاکستان خزی دمرا لرے نارے ہاں آسان چل دے یو خزا کہ دا متبر نلے دا غریب خیر دے دا کابلے پا دے گیٹ کے سر لان دے اختے پاس واندو ما او اعلان کن چے کم خزا بار رووتا دا بے حالی کرانا خزا رووتا گیرا میں کلکے خواب پوئی دی چے پا دبل دین آوڑی دنے ما نیڑے دبل دین دے اگر ورس ناس تو ما دیو تکو والا دیو جنج تیرے دو ما تکو والا عمر سن دیو ما تیدا سو کسا و استعمال پک کما یا میں ورطوئی محلے لکا مبارک شاہ دیو وادی دیو بس اگر رمیان واغا ڈولکی اگر گولو مالیو شوق میں اوشو خو دروتے نشو مویل شاہ مال بس دام شوقو چی دے ڈولکی تا زم لگت شما چی تاسو جنگ تیری گی کا نا چی زم لگت شما ویلوالی مال دا دم قوم امامم دنی اس تاسو امامی ما چی تاسو دمانی نزل نر پاتی که دے شما ستاسو طول ودونا لعنت تے پا 15 زر روپے ور تا موٹر سجاوئی
چالا دی کے بسئی ماں با ماما کی نوی نن پر ڈولے کی اور سرا دن دڑے ناستی مخی وچے پمال دکان کے ناستے میں دادا موٹر آبادی تیر سی نمال دار آیا سی چھے ماں با ماما کی نوی نن پر ڈولے کی دیا رمیو اشنا دے لاغوا دون بینڈے پر آوستے ہو محلے کا دادو سارام توپ کڑے دے ویلی مور بھی ویچ آخری دی دے آخری زوئی میں دے چھے لگرمان پہ ہو باسم وہی پہ دغا مور تا سٹکو ریش دغا زڑی خدای پہ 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 گرنیٹو لگاوا نن زڑی چھے سمرت ورانی دی اس کو بلا مزہ جوڑا شوا دا سڑو پتلون ارتی ہو دا جنکو پتلون پتلون سٹائل دا پنڈائی پا کراوتی ہو پتلون سٹائل پر تگ نن جنکو جوڑ کرے او دا غیر دی پودے دیکھو گو رہے دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی گی نن تاسو پسند میں نہیں دا پتلون سٹائل پر تو گنے چلن خدو جوڑ کر پدی میں نہیں تا پر تو او دا دا زیدے دا دے دیزے تراوستو تو رستو دا ڈلکی پا کخکاری الکانو پتلون دم را تنگ کرو چاغم پا کی رستو دوپڑے آگا گئی خزڑی خزی فوغتشی ہی کنا ندا چلی کڑی او دادا غیر دمرا دمرای دا پیلٹیز اگر تا دا سپنگیری دیر گوری مسکے ننتے پر دا سبزائی دکان تا ادرے گا ات پختنا ہوکا بینڈے ہو گورا بینڈے سار کرا سبزی والا نے سب سے بینڈا ہے پسو دی وہ جی 60 روپے کلو پر منڈائی کی دی منڈائی ہے وڑا وڑا زان کے منڈا منگا بینڈائی نہ کھلو لو لو یہ ٹینکر ایتے ڈکی گی او امریکنیانو تزی کابل تا نن ایم پی اے سیب سرم دار سکے لکا تو کیملاؤں نکی بید نرے اوغت تکبیر امدہ نرے اوغت لائے تول آرام توب پتا سکے تول آرام توب پتا سکے دا دی سٹیج تا دا خلق رسول انتا سکے دی کنے سبا دا نازمانو دا کونسلرانو الیکشن بیا شروع کی گی تاسو بیارا پاسی اڈول کی بات گوئی پلانے زندہ بات پلانے زندہ بات ادھے یو دم رکونا دا مخی سر مخی دیو کون ایروز کو نہیں پلانے زندہ بات بیا بس ابا والا ریم تا سنے تو من مگرمت مانگ دے اوٹور پدھے 15 کالا کے دے سو کوئی چی ماں چارا اوٹور کرے ماں تا پتا دا نزا ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا دی اور گرپی کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن زخو دے دخاور تیلو ڈیول نشم بلولے اور دا شاہانو بنگلے کے دے چراغان جوڑی زدی پا سوئی گیس روٹائی نشم پکولے سوئی گیس 8% نور گران
بجلی 8% نور گران، پٹرول 8% نور گران. مطلب دا دے کہ دا غریبان دا خانہ خراب بچی چرتا پرشکا کن کینے او پسو زکائی کن کینے چرتا پا مزدہ کن کینے او شاہان اللہ 28 وزیران اللہ پا مرکز کے پا 28 کروڑ باندے موٹر رونا را گڑی یو یو موٹر پہے کے کروڑ روپے بعد یو یو موٹر تاسو باندے ٹول اور دے ام گردائی چگی بنگے در باندے ہوئی تلار شے دے سپی غندی پا سورا کے ننوزی او خان چے دے لار شے پا بنگلہ کے سم اوس اوس دلونو دو وعدہ کارڈونا مولیان چاپ کئی مولیان پکلی کلی چے میری پیاری بیٹی کی شادی ہے اور آپ سے درخواست ہے نورو ڈکا آپ سے درخواست ہے کہ آپ تشریف لائیں اپنی دعاؤں کے ساتھ ان کو رسخت کریں بے دبی دی معافی زما خلا لگا بیڈا بادا یو را باندی اترازو کو چھتا زما دلور نکاح ترانے لی بات سال لور دسو کالو وا ویل دو اللہ سو کالو من اگا تکڑا وا منا مال کا معشوم دا دعا ضرورت تے ورد آخلو یا بورا وا زمون خزے کہ اللہ پاک دوی تا دا چرگو مرض راولی خدای چه کلا و بار ازی اللہ دا پاکستان پا خزو راولی تولا مین کئی خدای مزاری که زمون مور و خور پا کیوین با خزا پا کیوین خدای دی دا چرگو پا مرض مردارک سری نره و غر تکبیر پریدا بارام کین دا وقت نره تکبیر و بیاروس توی سمدی وقت دی سری لاؤ دب راتے ہی پا کورونو کے او خزی بیا دا سی کنی بلکل بھی جی بھی دنا دگا دگا خدای دے کوروان کنو دے دے پوزے 70 ڈیر ضروری ہے چیزا پوزا دے پٹا کڑے دا سب ہوئے دا پاکستان با سوک سوک جاڑے غریب با جاڑے دا غریب دا سور بچے کہ دانن تی بجلی اس چا چٹرا کو تی بجلی مہنگی ہوگی دیر شکر کہ خدا پاکم دا پکی لاندیم کینے نہیں سوئی گیس مہنگا ہوگی اچھا ہوئے کہ پا سوئی گیس روٹا ہم پخا نکڑے اس در تا بمبو تا میٹرے لگی مبارک شا نورمل ٹولٹے پر شو اس بمبو تا میٹرے لگی پاکستان کے با تو اوبم نشس کلے اوبا کورونو کی گردی